پیلے کی گی دیو وقت خبر دا چی پا یو زنگل کی با تونی مرغی دخپلی لور سرا یوزے اوسی دلا او دیر وقت شوی وی چی تونی مرغی نوری انڈی نوی چولی او دغی و لوری وی او دغی لور دیر زیاد خیال ساتی او ار یو خبر و لمنی او ار چو لراوڑی او پا دی که چو رزی پس تونی مرغی دیر زیادا بیمار شی او بلخوا دا تونی مرغی لور دیر زیادا وگی شوی وی نو بی خپل مور تا وای ای مولی زدی رزیات او گیشوی ما مال د خوراک تراکا چی زی اوخره ما ای زما رازیا لوری تو گیشوی خو پکور کی خو د خوراک د پارا سنیشت دی خو ته صبر وکا د زما چی د بل زنګل نا تال خوراک راوړه ما او د دې نه پس به ټونی مرغی خپل لور په خپل کور کی پریدی او د اغه زینا په خوراک پسې روان شي او پا دی که اچانک موسم دیر زیاد خراب شی او باران راکی که دو والوی نو بیر تونی مرغی یو سیر تکی نیگی او دخپل زان سرا اوائی دیخو موسم دیر زیاد خراب شو او بارانم راکی که دو والا دی کچر تا باران راکی شی نو زب اخپل ماشومی لور لا خوراک چنگ اولما او کو ار چنگوی ززما او خپل ماشومی لور لا خوراک اولما او د دې نه پس به ټونی مرغۍ د اغه ځای نه پاڅیږي او روانه شي ټونی مرغۍ روانه وي او په لاره کې ورله مخې لا د یو جوارو پټی راشي او د اغه جوارو پټي ته ورشي او ټونی مرغۍ د اغه پټی نه د ځان د پاره د جوارو دانې کټ کوي چې اچانک ډیر تیز باران راخکی شي کله چې ټونی مرغۍ دا ویني نو ټونی مرغۍ ډیره زیاته پریشانه شي او د ټونی مرغۍ سره د خپلې لور د خوراک ډیر زیات پیکر وی او نه پاغه تیز باران کې خوراک کټ کولای شي چې اچانک پټونی مرغۍ مانی ډیر تیز دړلا شي زما په خېټه مانی دا دونه تیز دړولی رالی ما ته خو ډاکتر ویلی وو چې ستا انډو اچونې ته پنځه ورځې پاتې دي او په ما مانی خو دړ اوس رالی یا خدایه پاکه زه اوس څه وکړم زه اوس چرته لاړه شم او د ټونی مرغۍ په خېټه مانی ډیر تیز دړ وي او نورم ډیر زیاتیږي او بلخوا بارانم ډیر زیات تیز وي او د ودرېدو څه چانس یې نه وي او ټونی مرغۍ خیال کوي چې اچانک په یوه ونه کې په یو زوړ کور باندې سترګې ولګېږي نو ټونی مرغۍ بیا د خپل ځان سره ووایي زما څونه خیال دی چې په دې کور کې څوک نه اوسېږي خو زه همداسې کار کومه چې دې کور ته ورځم او چې کله باران ودرېدلو نو بیا به د دې ځای نه لاړه شم او د دې نه پس به ټونی مرغۍ د هغه ځای نه پاڅېږي او د هغه کور طرف ته روانه شي او ټونی مرغۍ هغه کور ته راشي او په هغه کور کې کینیږي خو د ټونی مرغۍ دړ ډیر زیات وي او د هغې دړ نورم ډیر زیاتیږي او په دې کې لږ ټایم پس ټونی مرغۍ په هغه ځای کې دوه انډې واچوي او ټونی مرغۍ هغه انډو ته ډیره زیاته خوشحاله وي خو ټونی مرغۍ ته دا پته نه وي چې دا کور د باز کور دی او په دې کې لږ ټایم پس هغه باز خپل کور ته راشي کله چې په ټونی مرغۍ او د ټونی مرغۍ په انډو باندې سترګې ولګېږي نو ډیر زیات خوشحاله شي او وایي واه ای ټونی مرغۍ تا زما د څو ورځو د خوراک بندوبست وکړلو او په دې خوراک پسې به زه څونه لرې تللی او څونه به راته په مشکله میلاوېدلی او تا ماله خوراک کور ته راوړلو او هغه هم تازه تازه انډې او دا انډې اوس ماله راکا چې زه د خپلو نورو انډو سره کېدم چې کله بهیې وګه شلو ما چې به یو خرما خیر دی بازا دون ظلم مکوا زما انډې مخرا د دې انډو د پارا ما ډیر وخت انتظار کړی دی او زه وستا له خپلې انډې نشم درکولی خیر دی دون ظلم مکوا او هغه باز د ټونی مرغۍ یو خبرم نه مني او هغه انډې ته په زور مانی والی او په خپله قبضه کیږي اے ټونی مرغۍ د دې زینه پروغ غمانی زا گونی دی انډو سره سره با ز تا مخرما خود دی زینه پرو غمانی زا ای بازا ز د دی زینه د اغه
پورې نظم چې د څو پورې می ستانه خپل انډي واپس نه اخستی نو زه د دې زینه نظم اے ټونی مرغۍ راته ښکاری چې ته داسې په خبره مانې نه پېږي خو ته ورېږا زه تا اوس په خبره مانې پې کوم او د دې نه پس هغه باز ټونی مرغۍ په خپلو پنجو مانې ووخي او ډېره زیاته زخمی کی تو وڑا مرغی با وز زما سر جگڑا که چرت تو او چرت زو د دی زین پروغ مانی زا که خپل جوند مانی گرانی او د دی نه پس آغا تونی مرغی غریبا د آغا زین پاتیگی او دیر زیات جاڑی او خپوی او پریشانوی او خپل کور تراشی او ټونی مرغۍ ډېره زیاته زخمی وي او ډېره زیاته جاړي کله چې خپله ماشومه لور داسې ویني نو خپله ماشومه لورې ورته په جواب کې وایي ای مولی ته ولې جاړې او چا ستا سره جګړه کلی ده چې تې دې هلته رسولې او دونه زخمی کلی او د دې نه پس ټونی مرغۍ غونډه خبره خپلې لور ته وکړي زما رازیا لورې ما چې کومو انډو ته انتظار کولو نو هغه انډې زما نه یو ظالم باز واخیستلې او زه ډېره زیاته زخمی کړلم او د هغه ځای نه زه راوشړلم زه به اوس خپلې انډې د هغه ظالم باز نه زه څنګه اخلم هغه به اوس زما انډې وخوري ای مولی ته هیڅه پروا مه کوه هغه ظالم باز ته به خپله سزا ضرور میلاویږي هغه ټونی مرغۍ غریبه په خپل کور کې ناسته وي او شپه ورځ خپلې انډې یادوي او ډېره زیاته جاړي او بلخوا هغه ظالم باز د ټونی مرغۍ انډې یو پټ کور ته ویسي او د نورو انډو سره یو ځای کیږي دا څونه ډېرې انډې ما د خپل ځان سره جمع کړي دي خو اوس زه وږی نه یم او چې کله وږی شلوما نو بیا به وخورم او د هغه پورې دي دا انډې په دې کور کې پرتې وي او زه ځما چې د نورو مرغو انډې پیدا کما او چې ریوړم چې د دې انډو سره یو ځای کېدم او اخیر خوم زه د انډو شکاري ما د انډو او زه ځما چې د مرغو انډې راوړم او د دې نه پس هغه باز د هغه ځای نه پاڅیږي او روان شي په دې کې لږ ټایم پس په هغه ځنګل باندې یوه کوتره تیریږي او په خوراک پسې تلی وي خو باران ډېر زیات وي او نوره نشي پاڅېدلی نو بیا د خپل ځان سره ووایي ای خدایه پاکه دا خو باران ډېر زیات دی په دې بارانه کې به زه خپل کور ته څنګه ځم زمونږ کور خو ډېر زیات لرې دی او زه نوره پاڅېدلی هم نشم زه اوس څه وکړم او هغه کوتره د خپل ځان سره دغه سوچ کوي او مخکې روانه وي لکه چې مخکې لاړه شي نو هغه کور ولا په نظر راشي په کم کور کې چې باز او انډې جمع کړي وي او د دې نه پس بیا هغه کوتره د هغه کور خواله ورشي او هغه کور ته ونوځي کله چې هغه کور ته ونوځي او خیال وکړي نو په هغه کور کې ډېرې زیاتې انډې پرتې وي او د هغه انډو په منځ کې د کوترې انډې پرتې وي او کوتره خپلې انډې وپیژني دا خو په دې کور کې زما انډې پرتې دي اوس خبره معلومه شوله چې دا کور د هغه ظالم باز کور دی کوم چې په زور باندې زما نه خپلې انډې اخیستې وې او د ټونی مرغۍ نه هم انډې په زور باندې اخیستې وې زه هم داسې کار کوم چې دا خپلې انډې د دې ځای نه پورند وړم هسې نه چرته د دې نه مخکې رامانې چرته هغه ظالم باز رانه شي او ټونی مرغۍ ته هم دا خبره کوم چې ستا انډې په هغه کور کې پرتې دي او د دې نه پس هغه کوتره خپلې انډې د ځان سره روالي او د هغه ځای نه په منډه منډه باندې روانه شي او د هغه ټونی مرغۍ کور په لاره کې وي او هغه کوتره اول د ټونی مرغۍ کور ته راشي او ټونی مرغۍ ته دا خبره وکړي ای زما ټونی خورې ما ته خو خپلې انډې میلاو شولې تا ته خو ما ویل
ویلی کنا چې هغه ظالم باز زمانه په زور مانی انډی اخستی وی او زه په خوراک پسې تلی وم کله چې زه واپس راتللم نو په لاره کې رالی یو کور مخې لرالی په هغه کور کې هغه ظالم باز زمونږ د ټولو مرغو انډی یو ځای ته را جمع کلی وی او په هغه کور کې به ستا انډی هم پرتی وی او د نورو مرغو انډی به م وی که زما منی نو اوس لاړه شه او خپلې انډی دې راوړه هسې م باز په هغه ځای کې نشته دی د نورو انډو په شکار پسې وتلی دی او کله چې ټونی مرغۍ دا خبره واوري نو ټونی مرغۍ ډېره زیاته خوشحاله شي او کوترې ته وایي زما کوترې خورې ته دا څه وې زمونږ انډی هغه باز په یو کور کې را جمع کړي دي نو د دې نه مخکې مخکې چې هغه باز راځي چې مونږ د ځنګل دا ټولې مرغۍ لاړې شو او خپلې خپلې انډی راوړو زه ځمه چې نورې مرغۍ هم خبر کړم د دې نه پس بیا هغه ټونی مرغۍ د ځنګل ټولو مرغو له خبر ورکی د کومو مرغو انډی چې هغه باز په زور مانی اخستې وي او د دې نه پس کوتره د هغه ځنګل ټولو مرغۍ د خپل ځان سره یو ځای رواني کی او د هغه باز د کور خالی بوزي په کم کور کې چې باز د ټولو مرغو انډی را جمع کړي وي او بیا هغه ټولو مرغۍ د هغه باز د کور نه خپل خپل انډی روالي او ټونی مرغۍ خپل انډی روالي او د دینه پس هغه ټولې مرغۍ د هغه باز کور د ونې نه ښکته راواچوي او کور لوران کی او د هغه ځای نه لاړ شي او په دې کې لږ ټیم پس هغه باز د خپل کور خواله راشي کله چې خیال وکړي نو د هغه کور د ونې نه ښکته راولیدلی وي او ران شوی وي او نه په هغه ځای کې هغه انډی وي کمې انډی چې هغه باز د خپل ځان دپاره را جمع کړي وي کله چې باز دا ټول هر څه ویني نو باز ډیر زیات غوسه شي او د خپل ځان سره وایي چې دا ظلم بچا کلی چې زما غونډې انډیم د دې ځای نه وړي دي او زما کور یې وران کلی دی دا ظلم بچا کلی وي او دا خو دا انډی ما د ډیر وخت نه په دې کور کې جمع کلی وي او د مرغو نه مې په زوره زوره مانې اخیستې وي چې دا انډی اوس د دې ځای نه اخر چا وړلې او زما دا کور چا وران کلو او دا انډی خو ما ډیرې په خواریګانو او په مشکلاتو باندې پیدا کلی وي نورې انډې به زه څنګه پیدا کوم دغه شانې هغه باز ډیر زیات خفه وي او پریشانه وي او خپله سزا ورته میلاو شي بل خوا د هغه ټونی مرغۍ د انډو نه بچی راوتلی وي او ټونی مرغۍ ورته ډیره زیاته خوشحاله وي او د خپلو بچو سره په خوشحالۍ باندې زندګي تیروي ښه ملګرو د دې کہانۍ نه به څه نا څه سبق تاسو ته ضرور میلاو شوی وي بس ملګرو که دا کہانۍ ستاسو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ د یوټیوب چینل ورسره سبسکرایب کړئ او که هر چرته وي نو خوشحاله او آباد او بریالي اوسئ او اوس مالا کی اجازت د بلی ویډیو راتلو پوری د لوی الله په امان.